یو داس ذواق چې نه یوازې تاسو ته سي بلکې تاسو د ژوند بدلولو توان هم لري د دې قانون راز څه دی د څنګه کار کوي او مخ څنګه کولې شو د دې په مستقلی هیلي په حقیقت بدلي کو لا اف اټریکشن د جلب قانون څه شه دی آیا دا کوم نوې قانون دی یادو په خاني او زمانو یو پټ راز ایا زمک فکرونه او احساسات زمک پر ژوند تاثیر لري اسلام د جلب قانون په اړه سوال. د ټولو پښتون ځوابونه په دې ویډیو کې را سره وګوره. د جلب قانون پر دې ولار دی چې ستاسو فکرونه او احساسات ستاسو ژوند هغه زمونوي که تاسو مثبت فکر وکړئ نو په ژوند کې مثبتي پایل تر لاسه کوی خو که منفی فکر وکړئ منفی انرژي مو ژوند کې راځي ولکیږي انسان ت هغه څوار کول کیږي چې د هغه په ګومان کوي دا د فطرت یو قانون دی چې موږ ورته د جلب قانون وایو کله چې موږ یو څه فکر کوو نو هغه یو احساس رامنځته کوي چې د صفو په بڼه په چاپېریال کې خبريږي او ورته حالت منځ تروري د دې قانون لمر کې ک یو سوق مثبت فکر وکړي نو کائنات ورته مثبت انرجی راوبازي او کمنې فکر وکړي نو منفي انرجی ورترازه او دازواک د دا انسان د شخصیت جوړولو کې بنسټي ضرول لوبوي که څه هم د جلب قانون مفهوم په دی ورستیو کې مشهور شوه خدا هیڅ نه وښینده بلکې د پخوانیو زمانو لوی و لوی و شخصیتونو او فایلسوفانو د دې قانون په اړه خبري کړې دي د بیلګې په توګه ابن عربي ویلي کله چې یو انسان په زړه کې له اخلاص سره دی او سره وختونه وکړي نو کائنات د هغه د تر سره کولو لپاره ځواکونه حرکت راولي د ایبلسی نه نه هم یو کول نقل ده هغه فرمایي د انسان عقل او د فکر ځواک په حده حاغ سچ تاسو تصور کولای شي ستاسو په ځان کې حقیقت جوړی دی لشي د مولانا رومي د نظر یو هغه سچ تاسو یو غختنه کوي هغه تاسو لټوي او همدارنګه ایمان غزالی د نیت پر زو اق تینګار کړي او ویلی دي چې د انسان یت او تمرکز د هغه په برییا او ناکامۍ کې مهم رول لري او هم د غشان افلاتون باور درلود چې فکرونه د حقیقت انعکاس کوي او پنونلسمه پیړې کې فلسف رالف والډو امرسن هغه فرمایي هغه سچې تاسو فکر کوي حماغه تاسو په سيګريږي د ټول اقوال د لاو اف اټریکشن د جلب قانون په اړه دي و څرازو اسلام تا چې اسلام مونته سوای په اسلام کې د خې ګومان او د امید ساتلو حکم شوه د رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه روایت دی هغه وای چې الله رب العالمین فرمایي دی حدیثه حدیث قدسی و لیکي انا عند ظن عبدي بي الله پاک فرمای اوې زه خپل بنده سره هغه عمل کوم سره هغه چې زما بنده په ما ګومان سات کځما بنده په ما باندې غومان ساتي زه هغه سره عمل کوم کې یو بنده په ما باندې بد ګومان ساتي ما کې سره زبد عمل کوم یعنی ک تاسو د الله پر رحمت باور ولرئ هغه و تاسو ته هغه رحمت ښکارا کړئ ک تاسو له الله څخه مرسته وغوړئ هغه و تاسو سره مرسته وکړي کپه با الله باندې د امن ګومان ولرئ نو اللہ سلام ذات دے ک گنہ کے نو اللہ غفار ذات دے کد ہر طرف ندر باندے دروازی بندی دی نو اللہ فتح دے کہ ختم نکی گی نو گمان کے چھے اللہ وکیل ذات دے او کد دنیا کرے نو تب اللہ ودود ذات و دودھ اللہ پاک دا طول نمونہ انسان تا مثبت انرجی ور بخی حضرت علی رضي الله عنه فرمائی و فكر فکر استاسو حقیقت او هم الله رب العالمين فرمي ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم الله دهيس قوم حالتنا بدل بدلوي تر څو پر چاغوي اوصاف بدل كلي. بل الله رب العالمين فرمي ومن يتوكل على الله فهو حسبه څوک پر الله توکل وکړي د هاغله پر الله کافي دی دا ټول خبري مغ مثبت فکر کولو ته حسوي چې موږ باید مثبت فکر وکړو د رسول الله صلی الله علیه و سلم یو بل روایت د ته خپه غور سره متوجي دی رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي د حدیث مقصد دا سده چې یو انسان د چا نه قرض واخیستلو او په ځړ کې اراده و چې دا ز ادا کوم الله اور ته د قرض ادا کړی او کایو کس د چانه قرض واخیستلو په دینیت باندې چې دا قرض بيته نه واپس کو الله بد دین زای کی دا قرض د دې حدیث د مفهوم څخه دا معلومیږي کایو کس مثبت ذہنیت ولري چې دا قرض بيته پوره کوم نو الله ور سره مرسته کوي دا قرض بيته پرکېږي او کایو کس په نیت کې ټګوی نو الله تعالی د توفیق نو ور کوي چې دا قرض به ادا ته په اخر کې نتیجه دار اوتلو چې د جلب قانون مقتدا خي چې زمک فکرونه نیتونه او احساسات زمک په ژوند جوړ اغيځلري کمک مثبت فکر وکړو او د الله پر زوږ باور ولرو نو د کائنات ټول زوکو نه زمک دمرستې لپاره په حرکت راځي ملګرو کدهغه ویډیو مخه خوشوي وي دا ویډیو ضرور زانسره لايك کړئ او کدا ویډیو تاسو په فایده منقاری نو نور سره هم شریک کړئ